বিসমিল্লাহ রহমান রাহিম দ্রানুলিদুন কু আসসালামু আলাইকুম রহমতুল্লাহ ওবরাকাত। খুদাই দিকুলি তরদি দমা রোগ জুড় খুশাল ও খবরাওয়ানি সরা উসি কদর মুলিদুন কু হামদা শিবা দিনী লারখুনি খবরাওয়ানা লা শমশাদ নড়েওয়াল টেলিভিশন সখা পজন্দই বনা গোরে ও লা শমশাদ রেডিও পজন্দই বনা উরে। মোহতারাম মুলিদুন কু নন জমং দ খবরাওয়ানি মৌজু তকফিন ও তজহিজ তো জঙ্গড়ে শিবে খুশবখতানা দা হামদে মৌজু দ খত তশরীহ লপার রাসরা প স্টুডিও কে কদরমন মিলমা দে শেখ উল হাদিস আব্দুল বারী মদনী সাহেব রাসরা দে কুর দে ওদান উইচ লজান সরে লরু কদরমন লিদুন কো হামদা শিবা তাসিম কোলে শি দ খবরাওনি সরা আড়ি কোনি সে ও দ খপলো পুখতনো জবাবনা ল কদরমন মদনী সাহেব সখ তর লাসা কই হা গদরানা উরিদুন কি চে হামদা গড়ই দ শমশাদ রাডি ওরি কোলে শি পদেশ মে রাডি কোনি সি সিফর ও সব শপগতিয়া শপকস ও ইউলস شپاک سو یو ولس مدنی صاحب خلاص لاس په استودیو مشه هر کله راشه خوشاله سه محترم سیرت صاحب زما سلامونه او نیکی لمنوالو تا او تاسو ته او تکنیکی همکارانو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام مدنی صاحب، موضوع خو بجنازو بجنازه بم خبرې کو چې جنازې د لمانځه حکم همدارنګ شرایط په قبر باندې د جنازې د لمانځه حکم څه دی همدارنګ په جمعهتونو کې د جنازې لمانځه حکم څه دی خو که په سر کې په دې باندې رڼا واچوي چې د مسلمان مړي تکفین او تجهیز باید څه ډول وي. الحمد لله الحمد لله الحي القيوم والصلاة والسلام على رسوله محمد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت، الآية، صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم على النبي المختار. بیا هم د تیر په څیر د خپلې برنامې د ښه شروع او د ښه فهم او افهام د پاره بیا هم یو مختصر مقدمې ته ضرورت شته. دا چې نن مو برنامه د تکفین او تجهیز او د مړي سنبالول، دفن کول او د هغې د جنازې ترتیب او تنظیم، دا هغه موضوع دی، دا هغه خبرې دي چې زمونږ په روزمره زندگی کې دا حتماً واقع کیږي. بله، دا شته، د مرګ نه چاره نشته، خو د ټولو مینوالو ته سره د خپل ځانه د اوږد عمر سره د عمل صالح دعا کوو چې الله جل جلاله دې زمونږ عمرونه په خپل عبادت کې تیر کړي او د هغه عمر نه مو د الله وساتي چې ارزل العمر وي یا په لهو لعب کې تیرې کړي. مرګ دا حقیقت دی او دا راتلونکی دی، نو ښه به دا وي چې خپل مړی او خپل ژوندي د شریعت په اصولو سنبال کړو او هغه عادتونه یا هغه رواجونه چې د مړی د جنازې د اوچتولو په وخت کې، تکفین په وخت کې او د هغې نه وروستو کېږي، هغې نه ځان ساتل پکار دي. خصوصا خویندې او زنانا په دې کې ډېر غلو او تجاوز د حق نه کړی دی او داسې خلاف عادتونه چې شریعت سره هیڅ اړخ نه لګوي، بلکې بعضې وخت کې د ګناه سبب هم کیږي چې د هغې نه ځان وساتي. بله، دا چې یو انسان د مرګ کومې ته ورځي او د عمر آخري نفس دی وباسي په دنیا کې او د دې دنیا نه ځي او د هغه روح قبضیږي، نو دغه د مړي مرحلې شروع کیږي. ښه به دا وي چې په دې وخت کې دا خپل مړی هغه دا مخ قبلې طرف ته وي او هلته هغه ناست خلک د دنیایي خبرو په ځای باندې د کلمې طیبې ذکر شروع کړي او هلته ځان سره وایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله، او که ګوري چې د مړي دا حالت ډیر خراب نه دي نو هغه ته هم ویلی شي چې وایاست، او که پوهیږي چې حالت داسې دی چې هغه باندې مشکلات دي نو بیا د ورته د ویلو امر نه کوي، بلکې دوی به ځان سره دغه کلمه طیبه تکراروي. یعنی ځان سره به تکراروي تر څو هغه ځان قدن حالت کې چې دی وایي وري تر څو هغه هم شروع شي. دا د هغه لپاره یو خیر کثیر به وي او چې اخره خاتمه په کلمه طیبه سره وي نو دا د کامیابۍ نښه ده او دا د هر انسان او هر مسلمان لوی ارزو ده. الله دې زمونږ ټولو مسلمانانو آخري خاتمه په کلمې طیبه سره کی، د کامل ایمان سره مو الله د دې دنیا نه بیا رخصت کی کله چې زمونږ اجل را رسیږي. د هغې نه وروستو به بیا یو تکه هغه راخیستل کیږي، د هغې زنې ورباندې تړي چې د مړي دا هیئت خراب نه شي، ځکه دا زنقدن حالت ډیر مشکل دی. دا چې کوم احادیثو کې ذکر دی او کتابونو کې ذکر دی واقعیت ډیر مشکلات دي،
خو د زلقدن یا د زنقدن دا سختواله دا بدبختی د انسان نه ده. بله کله نیک سړی هم حالات پی باندې الله سخت راولي چې د ګناهونو معاف شي یا درجه اوچت شي، نو دا داسې بدګماني بنی وي. له همدې نه زمونږ خبره شروع ده چې بدګماني به په مړې نه وي چې د ده ذلقدن سخت کیدای شي. په دې کې د الله حکمت وي، ځکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله غوښتنه باندې د زنقدن حالات څه مشکل وو او رسول الله السلام داسې غوښتي وو. نو کله که څوک ګناهګار وي ګناهونه الله ورباندې بخښي، او که کله ګناهګار نه وي او ګناه کمه وي بیا ورسره درجې اوچتېږي. نو کله چې دا حالات را رسیږي نو دلته هغه څوک مرګ هر چاته راځي. اول زه خپل ځان ته توصیه کوم چې انسان په دو حالاتو کې قرار لري، یو امید دی او یو ویره د الله نه. خوف او رجا دا ډیر د عقایدو ډیر اساسي اصول دي. دا معنی چې الله نه ویریږو چې دوزخ ته به ونسي، او دا امید دی چې الله مو جنت ته بوسي. په دنیا کې به مو د ویرې ترازو اوچتوي، یا به یې مساوي ساتي یا به ویره اوچتوي، امید به کم وي چې زمونږ ګناهونه زیات دي، زمونږ نیک عمل کم دی، جنت ته ګورو مونږ ته ډېر ضعیف وي، خدای دې مونږ ته راکړي، دا به وایو، ویره به هم زیاته وي. خو کله چې د ذلقدن حالت راځي او مریضي زیاتېږي او حالت دا وي چې دنیا رخصتېږي، نو دلته به د امید ترازو دا به درنده وي، ډېر به دا وایي چې الله مې بخښي او الله رحیم ذات دی. هغه طرف کې چې ما دوزخ ته بوزي او هغه طرف بیخي ضعیف کا، یعنی دلته د رجا او د امید په الله په نیک ګمان دې ته ډیر زور ورکا، په دې الله خوشحالیږي. ځکه ډیر بدا وایي چې بس الله بخونکی دی، زه عاجز بنده یم، ګناه برانه شوي، خو د رحمت دروازې د الله خلاصې دي او د الله فیصله کړي چې زما رحمت په غضب باندې غالب ده. ټولو ته زما توصیه ده چې موږ باندې مرګ روان دی سیرت، خو دې وخت کې به ډیر زیات دا کوشش وي چې د جنت او د الله د رحمت امیدونه به مو زیات وي نسبت د هغه طرف نه چې عذاب دی. ځکه د الله جل جلاله غضب دا ضعیفه دی، رحمت ورباندې غالب دی. او چې کله دغسې اوس لکه مونږ چې حیات کې یو، د صحت حالات کې یو، نو په دې وخت کې به مو ویره زیاته وي او دغه د جنت د تلو هغه امیدونه به هم ضعیف وي. ضعیف یعنی دا نه چې بیخي ناامیده شو، ضعیف به دا معنی چې په کم عمل دومره لوی جنتونه موږ ته الله راکړي، دا به د الله فضل وي. خو ګناه ډیره ده، عذابونه ډیر دي، دې طرف ته به وي. دا یو شرعي طریقه مې د خپل مینوالو ته وښودله، که هغه خویندې وي که هغه رونه وي، ټول دپاره دا اصول دي چې د مرګ په وخت کې به هم د الله باندې د نیک ګمان او د جنت دغه ترازو درنده وي. مننه مدني صاحب. اړیکه لرو، اړیکه اخلو. السلام علیکم و رحمت الله. نصیب خان ستړی مشه، مهرباني پوښتنه وکړئ. مولوی صاحب لا مې یو پوښتنه ده. پرون مونږ یو مرګر خپل کور والا سره سبات راغله، او بیا هغې ورته ویل که تا دې خور سره دې ولید په ما مثال داسې لکه دا خور او یا طلاق سره بیا په خولې اوسي، او بس بیا سهار ورته بېرته اجازه وکړه چې زه لاړ شه خور کړه دې. چې مولوی صاحب دا پوښتنه چې څنګه د دې صحیح حساب ده، ده ورته څنګه ویلي دي، بیا تکرار کړه. یو پیر صاحب دومره ورته خولې وته چې که خور سره تا ولیدل په ما داسې چې لکه خور او طلاق، بس سره یو دقه وینا کړې وه، او بیا سهار کې ورته ویلي چې زه لاړ شه خور کړه دې، بېرته اجازه ورته کړې وه. سمه ده، خپرونه ګوره. مدني صاحب را سره دی، په دې اړه معلومات درکړي مخې ته. مدني صاحب راځو جنازې ته، راځو د جنازې د لمانځه حکم ته، راځو چې حکم یې څه دی. دا چې جنازې ته به لږ وخت دي سیرت صاحب، چې دا تکفین خلاص کړم، ځکه تکفین به همدلته خبره خلاصه کړو بیا به جنازه وو. بلې، نو کله چې وفات شي نو د هغې زنې تړل کېږي، او د هغې سترګې پاندې به قرار لاس راکش کړي چې سترګې پټ وي، چې هغه منظره د مړي هغه ډېره کریه او بده نه وي. له هغې نه وروسته به د ده لپاره د غسل انتظام کېږي. غسل طریقه دا ده چې اوبه به ورته نیمګرمه کې شیرګرمه چې ورته وایي، نه ډېرې یخې او نه ډېرې زیاتې سرې، او په هغې کې به دا ماڼو یا بعضې کافور دا شی اچول کېږي د خوشبوي دپاره، د مړي ښه صفایي دپاره. نو هغې دپاره به هغه محرم خلک چې څوک وي ورته هغه به وینځي، زنانو دپاره هم داسې، خپل زنانو د سړو دپاره هم. او سړی درې ځل به مینځل کېږي، راسته او چپه او بیا راسته، چې مکمل دا غسل داسې وشي چې ټول ځان ومینځلی شي. البته په خوله او پوزه کې ورته اوبه اچول ضرورت نه دی، یعنې مزمزه او استنشاق ورته نشته. له هغې نه وروسته چې کله بیا تکفین کېږي، نو درې تکې دي
د سړو د پاره او 15 ټکی دي د زنانو د پاره، ځکه زنانه 70 ده. یو لطیفې ته اشاره کول غواړم سیرت صاحب، زمونږ افغانانو ته وایم او وصیت ته ورته او دې ته هم متوجه اوسئ چې مونږ کله زنانه ته غسل ورکو نو پرده ورته نیسو، او کله چې دفن کوو نو بیا خلک آواز کوي کنه پرده ونیسئ. نو دا خو ډیر ښه دی چې مخکې د دینه چې هغه ورځ د پرده راورسیږي نو په زندګۍ کې د پردې ډیر خیال ساتي. اوس د حجاب خیال ساتل پکار دي، ځان ځانان لپاره حجاب او پرده د لوی عفت. بیا چې د قبر په سر نارې وو چې حجاب ونیسه هغه لا ناوخته ده، نو په وخت باندې سړی باید د حجاب خپل ځانانو لپاره ډیر مراعات وکړي. نو بیا چې کله دا غسل ختم شي او د هغه په کفن کې کیښودلی شي، نو درې ټکی دي د هغه سړو دپاره چې هغه ترتیب بیا هماغه علاقې خلک الحمدلله زموږ مشران په دې باندې بیا ښه پوهېږي. هغې نه وروسته بیا د جنازې مراسم شروع کړي. کله چې دا مونږ په کټ باندې دود باندې خوشبویي ویل دا ضرور ده، دې وخت کې چې دا غسل ورکړی شي او بیا دې وخت کې کېدی شي دا زنانه په اولاد مړوي یا موټر ټکر شوی مثال یا بل څه زخم وي، هغې له وینه راځي بیا وینه راځي، هغه وینه نه ودرېږي. نو چې کله د جنازې ټیم نږدې کېږي دلته دا وینه اومینځي، نو مطلب دغه د بیا غسل را ګرځول نشته، بس هماغه غسل ورته کفایت کوي. که بیا څه مشکل هم پېښېده نو هماغه مینځل ضرور دي، نو هغې د غسل اعاده یا بیا د سر نه را ګرځول دا په شریعت کې نور نشته، تکلف په دین کې نشته. هغې نه چې دا اخلو بیا ځو د جنازې ځای ته، نو جنازه چې ده دا فرض کفایي ده، یعنی فرض ده. بیا او منکر د دینه د اسلام د دایرې نه وسي، نو د جنازې مونځ په شریعت کې په خپل ځای باندې ثابت دی. بیا چې کله مونږ د جنازې ځای ته ځو نو اوس دلته په خپل شرایط او اصول د ځای په رابطه باندې به تفصیلي خبر انشاءالله کوم. اول جنازې مونځ به څوک ورکوي؟ بلې، دلته مشران چې باچا وي، والی وي، قاضي وي، دا چې کتابونه ذکر کړي خو هغه اوس ممکن نه دی. نو د هغې علاقې امام الحی یا د هغې مسجد یا جماعت هغه ملا چې څوک وي، عالم، مولوي، امامت څوک وي، هماغه مستحق دی، امام الحی ورته وایي. حتی هغه د ولي نه مخکې دی. بلې، او که چېرته ولي عالم وي، ولي عالم وي او هغه د هغه جماعت د امام نم عالم وي، نو بیا ښه دا ده چې هم ولي دی او هم عالم دی، نو بیا دلته دي د جنازې مونځ د ده حق دی. په دې ځای کې یو مسأله زموږ په افغانستان کې شته چې بعضي مړي مخکې د مخکې نه وصیت کوي چې زما جنازه به فلانکی مولوي صاحب کوي. دغه شریعت د نظره یو خدا دی چې په افغانستان کې الحمدلله احترام شته، بچی چا ته ویل هغه د راشي جنازه دی وکړي، خو شرعي اصولو کې دغه وصیت باطل دی. یعنی یو شی چې تعین د شریعت مقدسه د طرف نه وي هلته وصیت خپل ځای نه لري. نو که یو چا وویلې چې فلانکی مولوي صاحب دی زما جنازه وکړي، دا وفات شو. بیا چې کله جنازه میدان ته راغله دا هغه کلي امام مخته شو، دا د حق دی ودی یا بل څوک ولي دی، دا د حق دی. هغه چا ته چې وصیت شوی که چا په خپل لحاظ پرېښوده جنازې ته ودی کی کنه حق نه دی، یعنی په دې وصیت باندې د ده د جنازې ورکولو د جنازې د مونځ ورکولو حق نشته، دا وصیت باطل دی. اکثرا ملګری او زمنګ مینوال دا پښتنه کوي، هغه به د خپل نیکومانی و چې فلان کې عالم دی زما جنازه وکي، خو په شریعت کې د وصیت باطل دی. بطلت وصیت هو کنه فقها د فقه متن په دې باندې تصریح لري چې دا وصیت باطل دی. او چې کله جنازې ته ودرېږو، اول د جنازې ځای باید مشخص وي چې دلته مونږ جنازه کوو. په عام لاره کې بلا ضرورت دا چې کوم خبرې کوم سیرت صاحب مینوال نه مخواست دا دی چې ضرورتونه هغه مستثنا دي، ګر ضرورت بوت روا باشه هغه بله مسله ده. بلا ضرورت په عام سرک باندې جنازه کول دا مکروه دي، یعنی چې بل ځای کې ځای وي او دا راځي په سرک او په سرک ودرې او ځان خودن یبه ځای کې دا عادت لري، بس موټر بل طرف تم بندي او دې طرف تم بندي او خلک هم بندي، لکه جنازه ده، دا کار جائز نه دی. بل د جنازې په وړلو په وخت کې که خیال دموي د جنازې موټر عام په سرک روان وي چې بس جنازه ده، نو هغه چا کار وي، هغه څوک سفر لري، هغوی هم ورپسې قرار قرار روان وي، دا د دوی حق نه دی. دا لاره اشغالول په دغسې حالت کې د جنازې د موټرو او د جنازې د وړلو په وخت کې دا د دوی حق نه دی، یعنی لارا حقې دا عام حق دی، دا عام المنفعه دی، یعنی لارا نشي بندولی او اکثر دا کار کوي. لکه جنازه روان د عام سرک باندې موټر قرار قرار روان دوه درې طرف څو لینې جوړ کړي قطارو، دا جائز نه دی.
او په لار باندې د جنازي مونږ کول دا مکروه دي تبيون الحقائق از مونږ د ټولو فقها او الحمدلله کتابونو کې دا ذکر کړی دي. دارنګي د جنازي د پاره د بل چازم کوي راغلی او پټه دي سیرت سم نو الته چته اوس ادريږي نو هغه مالک نه به اجازه غواړي. اکثرا زمونږ په اطرافونو کې د جنازي زیني نو پټي کې نو هغه نه به اجازه یا دلالتن ویدا معنی چغوي لزه جنازي کوي دلته او کدی ویلی نه وي او ته جنازه په خپل سر کې نو دا مکروه ده. هغه نه به اجازه غواړي او احوال به ورته لیږي. اگر کدا غد پټي اې سم نه کیږي چې څه نه خاورته کمیږي نه خرابيږي او هغه بوره پټي ده پته او که زراعت یو بل موضوع چې جایز نه ده همداسې بوره جمعه هغه وي پټې وي خو ځمکه ده بل چا ده ملک د غیر ده نو هغه اشغالول د جنازې د پاره مکرو نه دي. یو سړی ملک ده دارنګ جنازه چې پلارم رواني لارې په بندې ګورل د ټول حق لري نو دغه معنی معلومیږي چې دغه سی کارونه کول د مړتم نقصان رسی ځکه مړ په تکلیف کیږي کدا چیرته قصدن دا کار وي نو او مړي د پاره خو ترحم پکار دي نو مړي به ډیر خیال ساتي ځکه هغه یو ډیر عاجز حالت کې ده هغه ډیر ضرورت دي تلري چې هغه په صحیح اصول باندې او په صحیح طریقه باندې دفن شي. کله چې دا مړ د جنازي زیم انتخاب شو چې لار بم نوي او د چا ملک شخصي بم نوي او جماعت بم دي په جماعت کې بیا هم تکرار کوم چې چا د ذهن نو نو بلا ضرورت په د ضرورت نه د جنازي منس کول په جماعت کې دا درې صورتونه لري. یو صورت دا ده چې جنازه سره د خلګونه په داخل د جماعت کې وي دی باندې اتفاق د کراهیت ته یعنی دا جنازي هغه ثواب د مانزه بالکل کم شو په جماعت کې هغه جمعه چالتہ 15 وخت مونږ کیږي خو د جنازي د پاره جمعه جوړي هغه خاص د جنازي زید هغه پروا نه کوي خو په عام جماعت کې چې مړم دینه نوي او خلګ مر سره دینن الته ولاړ وي نو په دې کراهیت باندې اتفاق د علماو ده بلا ضرورت یعنی باران هم نه دی یخنیم نه دی بل څه مشکل هم نه دی دا بلا ضرورت تکرارم ځکه اکثرا بیا خلګو ذهن نه وځي وي داسې مسله وکړه مسله د ضرورت سره بلا ضرورت یشته مسله جمعه مدني سب جمعه تم ده سرک غاړه ته ده سرک هم ده جمعه کیو کی سرک جنازگان نشته ا دغه بل جنشته بیا داخله چ پلار وشي بله او په جناب مسجد باندې په دغه سي حالت کې په اتفاق باندې جایز نه ده خو خو صورت به مونږ ورته وای دا دویم صورت چ پدې کې لاڅه گزاره کول پکار دویم صورت تر ازو مدني سي بڑی کلرو ډیر انتظار مو کا السلام علیکم ورحمت الله. بله السلام علیکم. وعلیکم السلام ستړی مشه مهرباني پښتنه وکي مولوی صاحب آواز مره بس ستاغه خورازي مهرباني اوکي ستاغه غرازي ورور مهرباني پښتنه وکي ما زما پښتنه ده اول سيرت السلام او مولوی صاحب السلام پښتنه مې ده چې کوم نو مال غوونه غوتې کنه دوار داخلي سرونه ته غوتې هغه باندې قرباني کیږي کنه سم ده خبرونه ګوره مدني صاحب را سره په دې اړه معلومات درک ان شاء الله د قرباني په اړه به موږ ځانګړي خبرونه لرو څورځي بس تاسو په خدمت کې زموږ علما کرام خو بیا هم لدوی مننه کوم د دې احساساتو نه چې اوس نه د قرباني فکر ورسره مال به وسخلین او مدني صاحب راځو بیا هم په موضوع ته او مو خدای د مړو موضوع شروع کړی قرباني خو لا وخت بیا دلته یو بل صورت دا ده چې مړی بهر ته وي او څه خلک مر سره بار ته ولاړ وي او څه خلک جماعت کې ولاړ وي لکه زمونږ پولي خشتي جماعت کې د څه کېږي بیا دا کراهیت نه لري دا بیا جایز ده پروازه کمړی و بیرون وي دا مشکل پکې نشته او هغه صورت کې چې مړی یوازې بار ته وي نور خلک دینه نه وي او څه خلک مر سره بار ته وي خو بیا به کې مشکل نشته کولای شي ځکه اکثرا خاریو کې دا مشکل شته خو کوشش بداوي چې مړی به د جماعت د غزه کې مز کې غزه نه بیرون وي بار ته وي دلته چې دا مړې اوس موږ را ورسو سیرت سے د جنازي زیته اوس زبیر تا کور تا ال تا کور کې صدا سي خرافات او بدعات دي چاغه ناروا دي یعنی جائز نه دي په دین کې اول هغه ځکه چې مړې وینځل شوی وي هغه تختا دوی سور از نه لري کې سیرت سر سوی وبو چې نشي دا اسی خرافاتي او د جنیات یا وهم دي چې زمونږه کورنۍ کې دی اچولای دي هغه تختا په هغه سات باندې لري کول پکار دي
بله. او دا چې څوک پریدي چې د پاره کدا تختې او بو چې نشي سبا ور پسې بلک سړی مړ کیږي نو دا عقیده خرابه ده. خو به د عقیده سره ټکر ده. دا د عقیده خبره ده. دا عقیده ساتل چې زه د مړی تختا چې لمدوي د سنه مې لری کړه نو بل مړ کیږي نو دا خو ډیره عجیبه خبره ده. افغانستان کې ډیره تختې لمدې دي او حالت د جنازې دي. نو د دې غلط کارونو نه غلط عادتو نه ځان ساتل پکار دي. دویم دوی چې سیره صاحب محترم په کومو لوټو باندې هغه کوزو باندې په اصطلاح سطلونو باندې چې مړی وینځلی هغه چپا اچوي ودری نه هغه هم دې مړي پسې خولې وازي چې دې مور پسې وجاړي. دا هم یو ناروا بدعت او منکر کار دی په دین کې. دا په دین کې ځای نه لري. دې نه ځان ساتل پکار دي. بل دا دی چې بعضې علاقو کې چې کله مړی واخلي سیره صاحب هلته یو سطری د زوز یا زوزان یا خاشاک د اور اچي. دا ډېره غلط کار دی. دا د تشپرستو یو وظیفه وه. دا په افغانستان کې لکه مخکې مجوس تیر شوي دي کوم وخت کې هغه عادات غلط په دې جامعه کې پاتې دي. دې نه ځان ساتل پکار دي. داسې د زنانو په منځ کې ډېر داسې څه مسایل شته چې هغه په دین کې ځای نه لري او هغه زنانې د ثواب په نیت کوي د دین په نیت کوي. نو هر هغه شی چې په دین کې اصل او نه لري او د دین په نوم باندې کیږي نو دا بدعت دی. کوم ځکه چې مدني صاحب دا مړی لمبولې مې هلته څو شپې شمې بلوي دا خو بل بدعت دی. اوس خو شمې فکر کوم چې نه به یې دومره ځکه بلۍ ورته پیدا کوي خو یو به چراغونه لګوي دا ټین ماټین ورک شو. دا یې بل ناروا دی. دین دا شی نه خوښوي چې هغه تبذیر دی ابزار دی غلط عقیده ده او دې نه ځان ساتل پکار دي. دا ګوره ډېر عجیبه جامعه موږ لرو ټولنه مو داسې عجیبه ده. باید داسې کارونه چې اکثرا فکري فتوا ده او سوری المرته او د چای په وخت کې فتوا جوړه ده او د مړي د پاره د خاص د ځان نه رواجونه جوړول دا معنی ورکوي چې زمونږ په دین کې د مړي د پاره مکمل احکام نشته. د دین په نقصان باندې دوی خبره کوي. دا په داسې حال کې چې زمونږ دین کامل دی د دې شان نه به ځان ساتي. دا په وخت کې چې مړي وړل کیږي دې وخت کې یو بل څه دي چې هغې ته محض حول وایي. یو حلوا جوړی نو دغه خیراتونه صدقې دا په خپل ځای پرېږدو. دا خپل جایز شی دی. خو داسې چې یو مړی پروت دی او هغه یو کس راځي د دې مړي مور یا مشر ته وایي چې غوړي چیرته دي بوره چیرته ده او سوجي اوړه چیرته دي چې موږ حلوا جوړو هغه د هغوی باندې مړي ویر وي غم دی او دوی پکې د خپلو میلو کار جوړوي. دا کار مه کوئ. دا ضرورت نه دی. که په ټولنه کې دغه محض حول یعنی په مازی ول چې تبدیل شوی دی اخو بیخی فرض ده باید حتما وشي. او دا حال چې فرض هم نه ده چې واجب هم نه ده چې سنت هم نه ده چې مستحب هم نه ده. د مستحب لاندې مرتبه هم نه لري. اسې و عادت ګرځېدلې د مړي لپاره په خیراتونو دا په خپل ځای ښه شی دی. خو دغه سي عادت جوړول کچاپ د مازیه ولونه ک او ولاده خالوان و پخ کړي او دا حال چې اوس ګرمي ده او هغه الوا چې کوم په شریعت کې ویل شوی هغه څوک په خیم نه سیرت صاحب دوی جماعتونو ته لیږي څه ماشومان لاره کې غورځي هلته هم چلاشي څوک خوریم نه خپولاندې میګیان په میلې کوي نور سم نشته. هسې جماعت قربان ټول غوړ کې او دا هیڅ خاص فایده نه لري. نو خیرات د مړي لپاره تاسو کوئ خو دغه طریقه نه ده چې مازی حول شي او حتمن به حلوا پخی هغه هم په ټکه د غرمه کې او ښه ګرمۍ کې او غوړیم پکې وراچي او ښې خواږه کې ویسو خوریم نه که غرمه نه نو ماښام خو حتمي دی او اول ماښام ورته وایي. نو دغه ضرور جوړول او یو مړی والا په دې مجبورول دا په دین کې ځای نه لري. دې نه ځان ساتل پکار دی. دین مو ډېر ښکلی دی ډېر ښایسته دی. دې نه ځان ساتل پکار دی. مدني صاحب دا اوس چې یو پوښتنه ذهن ته راغله او ماته معلوم دی چې په کابل کې یو ولسوالي ده. دا د کابل ولسوالي په مثال راوخلم. دوستان چې خبرونه ګوري پوهیږي هلته که نن هم پس د غرمې مړی وشي مثال نن ساتي یې ولې ساتي؟ سبا سحر باید هغه کلي کې که څوک ښار کې پراته یو کلي ته مړی وړي نو چې سبا سحر ځي د مړي نه مخکې باید دیګونه لاړ شي او ډېر دیګونه باید لاړ شي ورسره وریجې او غویان او هر څه لاړ شي. نو تر څو چې کله جنازه کیږي نو هغه څومره خلک چې راغلي باید لازمي ده چې خیرات وخوري او که دا کار ونه شي نو خو واقعا یو شرم دی دوی دپاره شرم حساب. حتی دا مړی د نن نه ورته ساتي که ما نن 12 بجې مړ شي خو خیرات خو نه کیږي نو سبا 12 ته مجبور دي چې وی ساتي. داسې خلکو ته شریعت څه لارښوونه کوي؟ دې ته زمونږ په افغانستان کې ستا خبره بالکل چې په دې بعضې ولسوالیو کې علاقو کې شته دې ته بدرقه وایي. بلې. نو بدرقه خو دا رقه ته لري که دا بد واخله دا بد دی بد بس دا بد دی پخپله دوی نوم پیښی ده رقه مقه پرېږده. دا بد کار دی په دین کې ځای نه لري. مړی پټی مړی دوی شرم
دا الله نه شرمیږي د انسانانو نه شرمیږي د خپل سیال قوم نه شرمیږي هغه چا نه شرمیږي هغه هم بے شرمه دي او دا څوک چې شرمیږي دا هم شرمېدلی دي ځکه دا الله ته شرمېدلی دي او د مړي معطلول دا خو په دین کې نشته رسول الله فرمایي چې د مړي مړه مه معطلوئ بس سرعت پرې کوئ عاجل رسوئ خپل مقام ته که نیک وي نیکۍ پسې بځي او که بد وي بدۍ پسې نو دغه رواجونه غلط دي د جاهلیت دي ناروا دي په دین کې ځای نه لري علماو نه مې دا خواست دی چې د خپلې علاقې اصلاح وکړي غیر دغې نه به دوی مسؤول وي که دوی ویلی وي څوک یې نه مني یقین وکړه مدني صاحب بیا به دا علما وایي چې دوی موږ سره څه رااخیستې ده همدغه ولسوالۍ چې یادوم زه خپله ورته تللی وم علما په کې ښه ډېر ناست وو او همدغه مړی هم د شپې نه ورته پاتې کړی وم دې خیرات اول یې پکې یو ختم وکړه په یو غټ جومات کې او بیا ورپسې خیرات خو حتمي و نو علما هم پکې ناست وو نو چې علما پکې ناست وي ښکاره خبره ده چې مشروعیت شته علماو باندې دین نه پیژندل کېږي د علماو په خبرو باندې ضرور ده چې هغه د کتاب حواله ووایي اوس خو اکثرا زموږ جامعه کې دا مشکل شته علماو به کېدی شي دا خبره کړي خو ورسره هغوی مني نه بیا دوی پکې راشي دا هم جرم دی چې چا در سره نه منل حد دی عقل ته خو ورسره پرېږده که نه نه چېرته پرېږدي بیخي ټول هغه مخکې دی او خلک ورپسې او دا ناروا دی دا په دین کې ځای نه لري که هغه عالم وي که هر څوک دا کار کوي خو علما چې هغوی حق د فتوا لري حق د تحقیق لري هغوی دې کې شریک نه وي اکثرا داسې کسان چې د علماو جامه کې وي کېدای شي دا کار به وکړي خو حتماً هغه عالم تعبیر ترېنه زموږ په جامعه کې کېدلی شي نو دا ناروا دی ځکه داسې واقعي مشهورې دي چې ادې مړه ده او مړی دوه درې ورځې ساتلی دا دوه وجې پکې دي یو دا دی چې مازیګر دی دا سبا ته پکار ده او بل دا دی چې پیسې نشته پیسې نشته او اوس غویا پکار دی نو زه پوهېږم چې د غویي او د مړي په منځ کې څه مناسبت دی حتی په سود راخلي داسې خلک شته دی مدني صاحب چې په سود راخلي تر څو خیرات او هیله اسقات ته پیسې برابر کړي او دا خو د مړي دپاره غم نه دا خپل غم کوي نو دا د الله جل جلاله په غم باندې ګرفتاریږي ګوره دې نه ځان ساتل پکار دي د مړي ساتل د قرض دپاره دیندار کول د مړي قرضدارول د مړي د مړي سره جفا ده ګوره دا زمونږ کم علمي ده ناپوهي به وایي قرض لفظ ورته وایي خو زمونږ په ډېر غټ یو عظیم مصیبت کې په دې خپل ملک کې ګرفتار یو دغه د مړو موضوع باندې مونږ ډېر سستي لرو د اسلام سره ډېر مسایل مټکر کې دي نو دلته دا کول نه دي په کار بدرخه په دین کې نشته او دې ته د خیرات نوم ورکول په کار نه دي دا هر صدقې نوم ورکول په کار نه دا رواج او عادت دی رسول الله منع کړې ده نهى رسول الله صلی الله علیه وسلم عن اکل طعام المتبار عین یو متبار عینا که دوه کسان مقابله کوي نو متبار عین اتر زوی مې دا کار کړی دی زه یې باید وکړم او زم دا کار وکم رسول الله علیه السلام د دغه سې ډوډۍ د خوړلو نه منع کړې ګوره پیغمبر منع کړې نو زه ورته وایم چې دا خیرات دی یا وایي دا صدقه دا خو ځان خیالته دا چې ځان قرضداره کوي نو دا بدرقه د دې نه ځان ساتل په کار دي د صدقو بحث ته به راځو چې هغه خپل اصول لري دین کې تکلف نشته دا ناروا ده کله چې دغه بدعاتونه د دې نارواونه زموږ خویندې ځان وساتي او د مړي دپاره دعا وکړي د هغې دپاره د خیر دعا وکړي د هغې دپاره د ثبات علی کلمې طیبه وکړي ځکه رسول الله فرمایي چې دی اوس پوښتنه ترېنه کېږي نو دی چې کله جنازه اوس کېږي له هغې کور نه بیرته راغلو د جنازې ځای ته نو دې جنازه کې اوس خپل اصول دي اول ښه د طریقه دا ده چې د جنازې صفونه درې وي او پنځه وي اووه وي خو که ونه شو دې ته د وجوب مرتبه ورکول دا ګوره په خپل ځای باندې غلطه خبره ده علما ولیکلي چې ویستحب بس مستحب ده اوس ډېر خلک راغلي دي جنازې ته او ته ضرور دا وایي چې دا تاق جوړ کړي او په دې باندې پنځلس لس دقیقې مصرفی او نظر کوئ دا اوس زموږ دین سره جفا ده بس هلکه صفونه برابر کوي چې تاق وي نو ښه ده ښه ده بس دا ښه کار دی ویستحب بس دا مستحب دی نو مستحب باندې خلک اذیت کول تکلیف کول او دې ته د وجوب مرتبه ورکول دا زموږ نقصان دی نو دا ښه دی چې که چېرته کسان کم وي نو کم کم دې ودرېږي چې هغه درې سبه پوره شي تا ښه دی ځکه رسول الله فرمایي چې الله جل جلاله واحد لا شریک ذات دی نو وتر خوښۍ تاق نو دا به شي اوس دې صورت کې که چېرته پنځه شپږ مړي وي زمونږ د حنفي مسلک پرایا بهتره دا ده چې په هر مړي ځان ذاته جنازه وشي خو که چېرته حالات دا اوس زمونږ افغانستان کې څه حال دی جنازې وي نو ټولې جنازې یو ځای کولی شي پکې مشکل نشته ګوره ښه دا ده چې بېلې وشي او که نه چې ټول یو ځای مو که صحیح ده جایز دی هېڅ کراهیت پکې نشته نه د مړي او د دې جنازې کم ثواب کمیږي نه د دې کوونکو هلته بیا دوه صورته زمونږ علماو ذکر کړي یو دا چې لکه دا ترتیب دی جنازه داسې یو بل پسې کېږدي د قبلې طرف ته
قطار کې دسي قطار کې هغه څوک چې په دې کې اعلم وي هغه څوک چې هغه شهید وي هغه څوک چې هغه خپ تقوا شخصیت وي هغه د امام ته مخته کیږي او پسې دویمه درېمه څلورمه دسي ارتونه چې جنازي وي دا جنازه په یو نیت باندې کولې شي او دسي هم کولې شي جنازي دسي قطار کې لکه یو د خپل بل خپوته کیږي کنه بل جنازه د خپل اندر راشي بل دا او صف وګدو باندې سي کیږي هم صحیح ده یو جنازه د امام مخه ترازي باقي ټوله د مقتدیانو مخه ترازي نو دا ترتیب هم صحیح ده په دې کې تکلف نشته چې اتمن وجوبن بداسک دي یا وجوبن جنازه نه دا ترتیب جائز ده ځکه وخت نه نو دومره وخت مصرفول دار جنازه لپاره بیا مشکلات پیښ نه بیا جائز دلته چې اوس امام کله د جنازې مانځ ته مخکې کیږي نو د خزي او د سړي دواړو د قلب په برابر بدري کی صدر کما چې د ایمان مرکز ده کنه دلته په برابر ودرېږي او د غین وروسته به نیت او تکبیر کیږي په ایمان په جنازه کې څلور فرایز دي اندغه تکبیرات چې کوم دي دغه تکبیرونه څلور اول چې الله اکبر وای سبحانك الله وای بل تکبیر نو وروسته به درود شریف وای او بل تکبیر نو وروسته به دعا کوي اللهم اغفر لحینا ومیتنا او بل تکبیر نو وروسته به متصل سلام ګرځي نو څلور تکبیر دي دغه څلور تکبیره فرض دي خو یو خبره د عام خلکو د پاره کوم کله تر رواني جنازه ودرېدله امام اول تکبیر ویل لري او دلته سبحانه شروع ده تر ورسېدي نو ته منتظر شه دلته نیت مکوه کله چې امام دویم تکبیر ویل دغه تکبیر سره تور سره شامل شه دا وصول دي د زمامي نواز ده کی ځکه عام ته د خبره کوم علما او معلومه ده ګور اول تکبیر نه تیر دي یا دویم هم تیر دي خو چې کله دی وسط کې را ورسېږي تر سوچ امام بل تکبیر نه ویل ته نه شامل کی نو چې کله بل تکبیر ویل دی وخت به تمر سره تکبیر وای او بدرېږي کله چې امام سلام وګرځو نو تانه یو تکبیر یا دوه تکبیر تلې هغه به صرف الله اکبر الله اکبر به وای هغه کوم دعای چې منځ کې درود هغه به نه وای بس تا قضای وشو دلته اوس کا جنازه داسې و چې ماشومان هم دي او غټان هم دي بالغان هم دي نو دلته چې کله څلورم تکبیر نمخ کې چې دریم ویل شي په دې ځکه چې اللهم اغفر لحینا دعا ده دلته به اللهم اغفر لحینا دعا به مو کې او اللهم اجعله لنا به مو وای ځکه ته ماشومان حق هم دي او دعا دواړه به یعنی ویل شي هم ماشومان دي هم غټان دي هم غټان دي یعنی دواړه دواړه ورته دغه شي نو دا طریقې ده دلته چې اوس مونږ کله ودریګو درې صورته د ودریدلو دا د پیزار پر اړه خبره کوم چې دلته که ځمکه نجسه وه او تاسو جنازه کوله نو بیا د خپې نه دا پیزار وباسي اور باندې ودریږي نو جنازه کې هیڅ مشکل نه راځي ځمکه نجسه ده ځمکه نجسه ده پیزار یا بوټان د وېست د بوټان د پاسه ودریده دا جنازه وشو او که بوټان په خپو یو ځمکه نجسه نو بیا جنازه نه کیږي او که بوټان نجس وي که بیا په بوټ باندې په خک دی او که په دننه په خپ کې بیا دواړه صورت کې دا جنازه نه کیږي ځکه بوټان نجس دي نو خدای وکړي چې فهم شوی وي دا درې صورتونه دي که ځمکه نجاست په وخت کې د بوټان وستل او پاغه باندې ودریدل دا خدي ضرور دی ځکه چې جنازه په مکان طاهر باندې کیږي پاک ځای باندې کیږي او چې ځای پاک نه وي بیا جنازه نه کیږي بل دا جنازې لپاره ضرور چې غسل به مړی ته ورکړی شوی وي که غسل مړی ته نه وي ورکړی شوی دی مستحق د غسل وي یعنی شهید نه وي نو بیا هم په د باندې جنازه نه کیږي طهارت شرط بله بل ورته شرط دا دی چې دغه جنازه به حاضر وي دا په ټولو کتابونو د احنافو کې ذکر دی چې حضور د مړی شرط دی یو جنازه رسول الله سلام په باچا د وخت د حبشې باندې کړی دا هغه د پاره دار چې ناش یا هغه جنازه رسول الله سلام ته راغلی راوړل شوی وو نبی رسول الله ور باندې جنازه کړی نو ډېر صحابه په مختلفو غزواتو کې شهیدان دي رسول الله سلام ور باندې په مدینه منوره کې غایبانه جنازه نه دا کړی نو حضور شرط دی د جنازې د غایبانه په ځای باندې دوی دی ورته دعاګانې کوي یعنی دعا ورته ضرورت چې دا وشي نو کله چې دا د جنازې تکبیرونه ختم شي غین ورستو په ځای ودریدل او حتمن دعا ضرور دا غنل دا ضرور نه ده غین ورستو هر څوک کولای شي د مړي لپاره دعا وکي او هغه ته د سبات دعا وکي چې الله جل جلاله دې ته بخنه وکي دین ورستو چې بیا دا جنازه اخلي د غته وړي دا قبر ته نو دا خده اصول دادي چې څلويخ قدمه دا خده چې هر څوک کوشش وکړي چې هغه څلويخ قدمه پوره کې لس په هر طرف جنازي سره لاړ شي جنازي سره لاړ شي یا جنازي کټ واخلي کټ هغه واخلي خده او دام خده چې دلته جنازه وشي د قبر سر ته مر سره لاړ شي ځکه یو قیرات
رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دلتا ثواب دے یو قیرات تل تے دفن کئی ال تے چکل دفن کئی نو خدا دا چا غزم ک کلا کوی ال تا ورت دل حد ترتیب وش او غزم ک شکل نہ وین ال تا بیا شامی دے بہتر ادارا چے دے قبلی طرف نہ مڑے راہ کتے شی او ہا سوچے اغا وزکی ال تک دی نو اغا ور سر داوی بسم اللہ و علی ملت رسول اللہ او نور سے دعاگان چے ور سر وی اغا د سرا اول شی او دا اوس پاری بیا دی وقت کی د کفن اوٹی د اخلاص کی مخدم صورت اخلاص کی بیا تیگی قربانی کی خودل کیگی او اغین رستو اغ خاور اچول اول کے سر طرف نہ لگ قرا قرا بیا با ترتیب دا مغا چیز من وطن کے الحمدللہ صحیح رواج تے نو خزانہ نے دل طور تا پردہ نی ول کیگی او خزانہ نے وی غیر پار پردے تے ضرورت نشت کلا چ دفن شون دا اغ مڑی ترتیب دا دے چ قبر بے دمائی دا شاہ پہ شکل جوڑی گی چار کنجا کیگی بمنو دا پخول او دام پخپل جے صحیح نی دا پخول تیگی ورتا اول دا سنکاری ورتا کول دا ضرورت ورتا نشت زکہ دا تکلفات دی بے زیاد تبذیر دے مصارف دی دین ازان ساتل پکار دی ہر چیز اولیاء و دا نبی علیہ السلام و دا انبیاء و قبرون اغا بے دین مستثنا دی اغیر بانے مفصل انشاءاللہ بیا باس کو نو عام قبرون و جوڑاول دا غسی او دا غسی گچ ور کول دا گوڑا طول و زمان کتابون لکلی دا کراہیت لری دیشان نبزان ساتی اغین روز تو چې دا تیګ اوربانه کې خودل شي او بوټم دی دا خده بیا اوربانه وبا چول بلال صاحب رضی الله تعالی عنہ د رسول الله السلام په قبر مبارک باندې او بو اچولې اغین روز تو سر طرف ته او خپو طرف ته د سوره بقره اول او اخر ویل کیږي د لجلاج رضی الله تعالی عنہ روایت دی ابن عمر رضی الله تعالی عنہ هم روایت موقوف شته او دا روایتونه امام بیهقی په سنن کبرا کې او ابن عساکر په خپل تاریخ کې او یحیی ابن معین په خپل تاریخ کې او تبرانی رحمت اللہ علیہ پخپل کتاب کی دغا ذکر کرے دے چی سر دبے سورہ بقرہ اول دا الف لام میم ذالک الکتاب نرا وخلت هم المفلحون پوری بویل شی او پاخر کی با آمن الرسول تا آخر پوری دا دعا بوشی نور مڑے منگ نخلاش بیا سب بیان کسو کی سب وسائل بیانی اگر بیا بلا موضوع دا نور ضرورت نشتا خبر اخلاص دا سورت ویل شو نور رازو دا دا او دا اللہ جل جلالہ معاملہ دا چا اللہ جل جلالہ سرت سا معاملہ کی مننه مدانی صاحب اړیکه لرو اړیکه اخلو السلام علیکم و رحمت الله محمد داوود زموږه غوري السلام علیکم و علیکم السلام ډیر منتظرم پاتې شئ بخنه کوم مهرباني سلام علیکم ما یو پوښتنه و مې تاول ډول نه څنګه غواړم دې په دې کې مې نه او کوم طاقت و چې مړی مرشي او یو مړ نه هغه دې وینه دې او تاسو کې دا مو تاسو باندې خلک رنګوي یا سپینوي از دا عوام چې مړی نه تراش ما مرسو د وینه تي تي کله تي دي ما سوال نه غواړم وینه تي دي ها ک چې په خپل مرګ مړوي یعنی په څه شي لګیدلې زخمي شوی نه وي امدا سي وینه تي دي تاسو پښتنه امدا سي و دا څه غواړم ها فکر کوم زموږ غاګناوري مدني سي برازم دی ور پښتنه تم نو یو پختنه مو وای کوم تاک چې مړې مړ شین وای چې وینې تیزی بیغه او تاک باید رنگ شي او بیرته صفا شي شریع اړخ لري شریع اړخ نه لري نظافت خوشاله ده کال ته داسې هغه وی چې هغه دیوالونه یا کوم شی به وینې شي بیا رنگول خو یعنی شریع نه ده خپل صفایي داسې مشکل نه ده په دې کې شریعت ممانعت نه لري که پختنه په دې شکل وي او که پختنه هغه بل اړخ لري چې هغه بعض خلک د هغه وینې ځان سره اخلي که د سیمه ته وخت ته راغله چې د سیو ذهنیت نه وي چې بیا دا په شریعت کې خپل ځای نه لري دا ناروا ده او هر کوم ځای کې ویني جوړ توي شي دغه وینځل دغه صفه کول دغه خوا کول دا شریعت کې جایز ده البته کوم ځای کې چې ویني توي شي وي او التا په هغه ځای باندې زیارت جوړول او هغه ځای باندې بیرغ درول دا په دین کې ځای نه فکر کوم دی ورو پښتنه و چې کله کوم مړ یو څوک مړ کیږي هغه غیر د کوم څه شي معنی چې هغه زخمی شي ویني ته لاړ شي یعنی په خپل مرګ مړ کیږي د دوی پښتنه غالباً دا و چې په دې خلکو دا خبره سه خوره شوې ده چې مړی نه سناسه وینه زی نو باید هغه ځای هغه اتاق لا ټول پاک صفا شي او رنگ شي نو دا خو خیالي خبرې دي شریعت کې څه سبغه نه لري خود صفایي خود صفایي په خپل زمانه کې مشکل نه لري بله اوس مهرباني دی بل بخش ترازو اوس خدا مونږ د چا جنازه وکړه چې هغه مستحق د جنازه وو او په دبانه جنازه کېدل چې مسلمان دی او مونږ قربان نه ګمان لرو چې د الله ورسره څه معاملې یغه بکی اوس هغه څوک چې پاغه باندې جنازه نه کیږي او هغه څوک چې پاغه باندې به عام خلک جنازه نه کوي د دې تفصیل لپاره د خپل مینوالو توجه واړم بله اول څوک چې قطاع الطريق وي لارش کوي
او د خلکو نه پیسې اخلي او مسلح غلی دي بله او د دا اجل راورسید او خدای ختم کو د عمل کې تنه پیغام وک بله د د جنازه نه کی د قطا او طریق د قطا طریق دی واوري چې د جنازه نه کی د خپل کار خراب کړي دي او دا د الله په غضب باندې گرفتار دي ګوره دا د الله سره جنگ دي سو دا سي ګناهونه دي سره محترم چې د الله سره د جګړې اعلان دي یو د قطا او طریق نه دي دا یو حاربون الله دي د الله سره محاربه کوي ځکه مسلمانانو کې هرا چول لارې شکول او خلکو ته په لار کې ودرېدل دا غوینه موټر اخیستل دا غوینه پیسې اخیستل دا غوینه موبایل اخیستل هغه صرف یې راول دا ډیر لوی جرم دی په شریعت کې دا غي جرم دا سزا ده چې د جنازه نه کی دا به اسی پلیت غوندې په کند کې ورواچي ته خلک به تر نه خلاص دا یو اوس په همدې صورت کې د قطا او طریق موضوع ده قطا او طریق حکومت راګیر کړل او چراګیر کړل په دې باندې قاضي صاحب حکم صادر کړ چې دا د اعدام شي بله ځکه مجرمین دي البته یعنی قتل نشو مخامخ جګړه کې ورغله ورپسې مسلمان اساګر ورپسې ورغله مسلمانان ورپسې د کلن راپاڅېدل او د قطا طریق ختم کړل نو جنازه ور باندې نشته حکومت اونیول نه مرګ نه مخ کې دوی ځوندي اونیول بیا محاکم دا فیصله وکړه چې دا بس قتل کړي بله نو دلته اعدام او قصاص دلته ور باندې جنازه کې دا زمونږ فقه الحمدلله دومره عجیب باریکیان یا جزئیات وی چې دنیا او دنیاوال ورته حیران دي نو قابل رحم ده ګوره ځکه دلته اوس حد یا قصاص ده نو څوک چې په حد یا قصاص باندې وجل شي دغه جنازه کې نو دا دوه صورته ونی و او دریم هغه څوک چې اختطاف کوي بله قطا او طریق واه خلک شو اختطاف دا معنی چې کری ترازی دي چا ماشوم تختي چا موټر تختي پټه باندې او دا د اختطاف ګر وی او دا عربي اصطلاح ده دین ازان ساتل پکار دی دا عظیم جرم دی دس در د ایمان ختمې دل کیږي او په روع با چول رسول الله اسلام فرمایي زما امت سوګيري دا زما د امت نو تل خارج دی دا امت نه دی دا سوچ په دې مرز عظیم مرز باندې گرفتار دی یو زل بد الله جل جلاله غیر کې راځي ان بچ ربک لشدید الله غیري ځکه الله غفلت نه کوي خو مهلت ور کوي مهلت شته بله خدا د مهلت نه دوی غلطه استفاده نه کوي دوی نظام ته نه وساتي درې مغزو چې مرتد وي الله دې موږ ته نه وساتي هغه به بل موضوع د کفر ده او بل هغه کس ته چې قاتل د خپل پلار یا مور وي ګوره یو بل څو قاتل ده قتل کړه دې موجل شو د جنازه کیږي ګناه به اخرت کې الله ورسره حساب کوي خو هغه څوک چې مور او پلار یې وجلی دی قاتل د خپل والدین وي یا مور یا پلار د جنازه نه کیږي دا هم د مور او پلار د حقوقو نه عظیم حق دی چې د جنازې نه ځان ساتل پکار دی بل هغه څوک چې سیکولر وي یعنی هغه سیکولران چې دین ته عقیده نه لري او دین د ادارې نه جدای هغه چې مړکیږي نو دغه جنازم نه کیږي او په دې باندې تبیین الحقایق په تسری لري یعنی مطلب علما دا په کتابونو کې ذکر کړی دین ځان ساتل پکار دی اصلا د سیکولر د عقیدې نه ځان ساتل پکار دی مرزو نه دی پکار چې د قوی رب سره مقابله وشي دا دین د رب قوی دی نو ځان ته د سیکولر نوم ورکول یا آزاد خیال دین ته بی اعتنایی کول په دین باندې نقد کول د دې جنازې نه ځان ساتل پکار دی دوی د الله په نسبت مردود دي یعنی دوی جنازه نه کی دا هغه خلک دي جنازې نه کی اوس دلته یو څوک چې ځان قتلې او خودکشي کوي خودکشي کوي دلته دا دوه قسمه دي یو هغه څوک دی چې سهوان تر نه ځان وجل شي اکثرا خکار د څوک زی توپک فکر نه ځان ولي یا داسې چې موټر ټکر شي د پکې مړ شي د ده هم جنازه کې مشکل نشته او مرته غسل شته او هغه څوک چې په خپل قصدن ځان وجني ګوره دلته فرق دی اغه څوک چې ځان قصدن وجني اغه څوک چې قطا او طریق ته د دوړو مینس کې څومره فرق دی دغه جنازه نه کیږي د کی ځکه د جرم چې ده دا بنفسه ځان ته راځي دی بل څوک ته نه متاثر نه دی ځان زهر یو خړ یعنی خپل ځان ته zarar رسول zarar رسول نو دغه ځان سره zarar رسول رسول الله فرمای چا چې زهر خوړ چا چې ځان په چشي باندې مړ ک پرز د قیامت به عامه غاصباب په جهنم کې ورسره یو ځان په وجنی او ژوندکی یو ځان په وجنی او عامه حالت به د ورته تعذیب ابدی به ورته بس هیڅ رسو پر شه د الله اراده وي او کچیرته دغه سړی چې قصدن د دنیا د مصیبتونو د وجنی ځان او وجنه اکثرا ځوانان خودکشي کوي خزي کوي بس عاشق مو فلان کيم او مقصد ته ونه رسیدم یا زهر نه زهر یا غرغره د دې ایمان خراب دي د دې غټ نقصانات رسیږي د جهنمی دي دا د رسول الله سلام د حدیث مطابق جهنمی دي خو په دنیوي معاملاتو کې
دته هم غسل شته په مسلمانانو حق لري او هم جنازه خو فرق دومره دی سره محترم چې مشران اکابر باروسوخ قدردان خلک به د جنازې ته نه ورسي دا یو محدود کسان به ورسي چې هغه جنازه چې نو خلک تشویق نشي لولو بولو یو شی وو کې مقصد هغه مراسم ورته اجرا کی داسې په قدردانی به نه دفن کړي اکابر به نه ورسي مشران قدردان خلک به نه ورسي نور جنازه کیږي دا دی دفن کړي دته مشکل نشته هر چې څوک لیونی دی بالغ دی خو لیونی دی د ده جنازه او دغه ماشوم جنازه دواړه یو شی کیږي لکه د لیونی جنازه کې هم اللهم جعله لنا وی او لکه یو سړی چې ماشومتوب نو کې وفات شي نو هغه دپاره به هم اللهم جعله لنا وی دغه د لیونی حکم دی نو هغه کسان چې جنازه نه کیږي دغه دي او هغه څوک چې جنازه په طریقه سره کیږي هغه دغه کسان د کوم ماشوم جنازه نه کیږي او هغه ماشوم چې دنیا ته مړ راشي دې تفصیل ته راځمه دا لږ تفصیل غواړي سره که وخت وي شته انشاءالله کچرته ماشوم مړ پیدا شي مړ پیدا شي نو اس دغه کې آثار د ژوندۍ ونشینی چې غوړې نه حرکت کړي نغه د پاره غسل شته نه جنازه هغه په پاکه صفا او یو ټیکه کې راتاو کې نه پاغه ټیکه باندې چاغه د کفن حکم ول درې ټیکه نه ټیکه راتاو کې هغه دفن کی بلې او کچرته ماشوم داسي وي چې دنیا تراغه خو بالکل هغه غوګونه او پوز او جسم برابر نه دي اسه ټوټه غو خراغله دنیا ته دا هغه به اس نشته مطلب هغه د پاره قبر نشته هغه به وځي کې کنده کې دفن کې مقصد هغه د پاره دغه اصول بیان نشته او کچرته ژوندۍ وي نو په هغه باندې به البته هغه سو ماشوم چې جوړ وي دنیا ته راشي نو څو علما دا وایي چې هغه د پاره نوم یې خودل خدي او کچرته دنیا ته ماشوم راغی ژوندۍ خو بیا مرشو دستی کړه نو هغه د پاره به دغه حکم دی لکه څنګه چې د نور ماشومان ژوندۍ ماشومان چې وفات کیږي په وکلنې اته کلنې کې هغه د پاره بیا جنازي د غسل مشته او جنازه مرتشته او کم مړې چې اوس زمونږ اکثر انفجارات دی او دا نیمشي نو دلته هم د علما خپل تحقیق دی اول کچرته نیم لاندې وی او نیم پاس نیوی نو ګورو به کداغه نو نه ده ناف چورته وي دا وی دینه بره نیوی نو بیا جنازه وکي نصف نه ډیر شته او کچرته بره سر وی او دونه دغه کم تر کوکه چورته وي دا ستونی لاندې دا د مریضه دومره وی نو بیا جنازه کیږي او که صرف سر پیدا شي نور بسته نوي بله نو د جنازه نه کی دینه بس هغه صرف احترامن به هغه واخلې او توبې کی او دفن سو پښتنو کې مدني سب کو جنازه وشي ولي نه ما مطلب پکې دا و چې جنازه نشته اوس یو شی په دین کې نشته تی کې نو هغه ست خپل نه ګماني دا ګوره بدعت وایم دیتا بدعت وایم دیتا چې کوم بدعت او کوم شی چې دین منه کی او ته د خپل طرف نه ثواب په نیت باندې کوي نو ثواب په نیت باندې کوي دین دا نه مانی ځکه دین اصول وازه کړ مطابق به دغه کوي یا دا یو څوک اوس وځي دا چې توري ریشت اسباب دغه پیدا نشي چې ریه چول دغه جنازه نو صرف غیر لپاره دعا ده ځکه د موري حضور شته او دا بالکل نشته آثار صرف څخاو راغونډې کړي خود تسکین د کوروالو د لپاره دغه د لپاره جنازي صورت جوړي زمونږ افغانستان کې خدای دغه شته نو دغه خلکو جنازه دغه ترتیب دی چې ماشوم یا دغه هغه خزه چې د حیض په وخت کې وفات شي بله دغه د لپاره اوس د حیض وخت دی یا هغه څوک چې په ماشوم باندې مړ شي ځکه هغه د لپاره خپل غسل د نفاس او د حیض وکنه خو وخت داسې و چې دا د حیض او د نفاس مدت پوره نه و د وفات د لپاره غسل شته تطهیر یعنی د پاکي غسل به د نظافت غسل به ورکړی شي دغه نه ورستو به جنازه صحیح ده جنازه به کوي خدا غسل ورته شته یعنی هغه د حیض او د نفاس طهارت غسل نه دی ځکه هغه واجب ده هغه د دې لپاره د مړی غسل واجب ده چې هغه د طهارت او تنظیف د لپاره ده دا غسل ورکړی شي اوس کچرته یو مړی دفن شو دفن شو اوس جنازه نه ده شوی دلته د علماو خپل نظریات او تحقیقات کچرته زمکه تبګور او زمانه تبګور چې وړه ده کجمه نو کچرته اوړې جمی او د هغه خاورې طبيعت چاته معلوم وي خو بیا د درې ورځو دی وی ورځې دا حکم نشته بس د طبيعت د زمکه خلکو ته با تجربه معلوم دی چې دی کې مړې تر لس ورځو نه خرابې نو بیا جنازه کیږي په قبر او په قبر باندې جنازه په قبر او یا دا چې لس ورځو شل ورځو پورې نه خرابې نو بیا جنازه کیږي او که د هغه طبيعت خلکو ته معلوم وي چې دغه زمکه شورلن زمکه ده او دا په یو ورځ کې مړې خرابې نو بیا ورځ بعد هم نه کیږي بله دا خو هغه وخت چې زمکه طبيعت خلکو ته معلوم وي او جیولوجي علم دوی په هغه کې مهارت ولري او کچرته دغه معلوم نه وي نو بیا به ګورو چې جمعې ده که وړه اوړي کې لاندې زمکه هغه یې خوي مړې زر نه خرابېږي یعنی اوړي کې سړې مړ شي طبيعت تل برابرېږي لګاوه یې خلالته
نو الته بیا درې ورځې پوري د دې مړی څه مشکل نشته، خو که جمی کې وي نو بیا جمی کې د لاندې ځمکه دا ډیره ګرم وي نو بیا مړی ډیر زر خرابیږي، نو دغه طبیعت یعنی دغه ورسره لحاظ کول دا ضرور دي. نو په مړی باندې یعنی د خرابېدو نه مخکې په قبر باندې هم جنازه جایز ده. مننه مننه صاحب. دوه درې پوښتنې لرو. ازو د لیدونکو پوښتنو ته د نصیب خان پوښتنه وه، ملګري ښځې ته ویلي که ته خور کره لاړې ته په ما خور مورې طلاقې، سبا یې ورته ویلې زه خپله خبره بیرته اخلم تلی شي، کیدای شي؟ بس تفصیل کوي انشاءالله، خو تفصیل ته به لږ وخت هم نه لرو که په لنډې ورته بس همدا یو به جواب خو تفصیل چې وي، ځکه دا مسله باریکه ده. دا اوس هم راته غوږ کې وایي چې وخت ختم دی، چې وخت ختم دی نو بلې ورځې ته پرېږده. انشاءالله پوښتنې راسره دي، او کولی شي چې د شنبې په ورځ څلور بجې د خپلو پوښتنو ځوابونه واوري، هغه هم له مدني صاحب به انشاءالله راسره. مدني صاحب کور مودان، ډېره مننه. درنو لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې دمه راسره وئ. تر بیا چې تاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو، تر هغې مو په لویو او مهربان ذات سپارم. هر چیرې چې آس روغ جوړ، خوشحاله اوسئ.